الله د سمو قرري او الله چاته عزت ورکي آته عزت ورکي او چې نو ما بګي زرا پر یو سکندوم کو تعین نه کړي او هغه پول وستاسو په دې وسانه ډي پی او په دې کې شامل کو اسماعیل صدیقی مدني ولاګ سره ځل بیا او څنګه تاسو کته شي نن موږ روان یو زمونږ انجنیر امین مقام صاحب چې دې هغه راځي کبرګام ته هلته کې زمونږ د پول مسله ده زمونږ روډ کوم دی هغه ډېر زیات خراب دی د هغې افتتاح کوي او انشاءالله زمونږ د ټول دې خلکو ټول یو دا اتفاق دی چې موږ له کار وکړو موږ ور انشاءالله په یو اتفاق باندې باري اکثریت باندې به ګټي ټول بولو چې کوم دی موږ به اوټ ورکوو نو روان یو ولاګ جوړوو په داسې خلک کته دی بیړۍ کې کوم دی لکه په سوونه کېږي او ځي او انشاءالله ډېر زیاته ګڼه به مې هلته کې زو هلته کې هغه نه به انشاءالله دا امید دی چې زموږ له دا روډ او دا پل چې کوم دی دا به خامخا کوي دې لپاره کسان رالو او بیړۍ ډکېږي داسې بر هم کسان را روان دي انشاءالله زو به بره او بیړۍ به پل ډکېږي نو ولاګ مو تر اخره پورې وګورئ چینل سبسکرایب کړئ کسان چې کوم دی بیړۍ کې ناست دي او ډېر زیاته ګڼه ده او پوره جلسې له به ځو مکمل ولاګ مو تر اخره پورې وګورئ دا وکړي انشاءالله دی به کوي بل سړی کولی نه شي موږ به زموږ امید دی به انشاءالله موږ به دی به موږ له کار کې بل سړی کار کولی نه شي او موږ انشاءالله یو اتفاق به یې که نه چې څوک موږ له کار کې هغه له ووټ ورکوو انشاءالله کوي به او ووټ به مو دله ورکوو اورې انشاءالله چې چا کار وکړو انشاءالله دله به مو ورکوو چې چا کار وکړو که نه به زموږ امیر خان صاحب چې دی که انشاءالله موږ به دا روډ پخوي او که خیر یې که نه انشاءالله زموږ دا په ده باندې باور دی لکه دا روډ به موږ دا امیر مقام صاحب څنګه چې ملګرو ته کته شي دې وخت کې موږ د پیړ له وځو روان یو کبرګام ته هلته کې انجنیر مقام صاحب راځي او جرګه ده لکه غټه جلسه ده چې کته شي بیړۍ کې ډېر زیات تعداد دی ډېر زیات خوند هم کوي او بس راځي ولاګ تر اخره پورې وګورئ چې سبسکرایب جلدی وډې ته لګېږي ریزلټ دی مقام صاحب راځي او بل څه ټول موږ یې ولاګ وکړو بیړۍ چې کوم دی ډېر زیات ډکه ده تاسو کتئ چې دغه پل لاندې جلسه ده او ټنټونه ورته ورته ښکاري نو ورته چې بره دغه مخامخ ملګرو تاسو کتئ چې دې وخت موږ راغلو جلسې ده مقام جلسې ده او دغه جلسې څومره روان دی نو ولاګ مو سره مکمل وګورئ حالانکه موږ ټول یو شی خو چې دا د مخالف منځ کې جوړ شي دفتر مولا راکا او هغه د بهار پورې چې موږ به بهار کې جوړ شي نو ما بیګا ډي جنات را دوی ته ویلي چې تاسو فلفور په دې هفته کې دنه هغه وادم سر ته زما ورسو چې د خلکو د نادر دفتر دوی ته پروګرام شي تاسو بنیادی غټ خبرې او ما توقع لرله چې تاسو باندې نوې مطالبې نه کوئ چې د یو نیمه ورکو پروجیکټ ما تاسو راوړی ما تاسو نورې چې کومې ډیمانډز دي چې زما وس کېږي ما ته د مطالبو ضرورت نشته واخوا خبره زه غواړم چې تاسو د هر غره ته پوخ روډ وی ہمارا ایجنڈا سوچ فکر یہ ہر ایک پہاڑ کے صرف تک پکا روڈ ہو ہر ایک گھر کو بجلی پہنچے ہر ایک کو پانی کا سہولت ہو ہر ایک کو اسپتال کی فیسلٹی ہو ہر ایک کو تعلیم سکول کالج میسر ہو یہ ہمارے قائد یہاں محمد نواز شریف کا بھی ایجنڈا ہے
یہ ہمارے پارٹی کے صدر اور وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب کا بھی یہ سوچ ہے، اور آپ دیکھ رہے ہیں دن رات اس پر لگا رہتا ہے کہ عوام کو ریلیف مل جائے. تو یہ ہمیں ڈیمانڈ اور مطالبات کی جس جگہ ہمارا بس چلے. میں نے اعلان کر دیا، نہیں کر دیا، میں نے آپ کو اس برج کا اعلان کیا تھا اور روڈ کا. جب میرا بس چلا تو میں نے وہی کر کے دکھا دیا اور عملی نمونہ اس کا پیش کیا. اس لیے ہمیں اس بات کی ضرورت نہیں کہ آپ نے سپاس نامے میں کہہ دیا نہیں کہہ دیا، چونکہ میں آپ سے ہوں تو میرے سپاس نامہ اور اس کی ضرورت بھی نہیں ہے. میں آپ کے ہر ایک بندے کو جانتا ہوں اور مجھے آپ کا پتہ ہے. اور ہماری مزید بھی خواہش ہے، سامنے تو گھر ہے میرے سامنے، یہ بھی ہمارے بھائی ہیں، آمنے سامنے ایک ہی لوگ رہتے ہیں. اور خاص کر میں الیکشن یہاں لڑتا ہے، اگر ڈاکٹر عباد قومی اسمبلی کا الیکشن لڑتا ہے میرا بھائی ہے چھوٹا، تو سامنے بھی میرا بھائی لڑتا ہے جس کا نام ہے کیپٹن صفدر. اور کیپٹن صفدر کی سیٹ اور عزت مجھے اس ڈاکٹر عباد کی سیٹ سے بھی زیادہ عزیز ہے. میں تو گھر کی بھائیوں سے بہنوں سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ کیپٹن صفدر صاحب ایک درویش الیکشن کیا ہوگی، الیکشن میں بغیر ہی کہ تاسو ہم دا گنے کہ زمستاسو میں تاسو ہم زمائے و دا نخا ہم زمانا دا منظریم زمانے جنبی چیرا ستاسو رو پارا ستاسو بچونا سانو دا پارا منگنور سکارو کو ستاسو نظر آتاما ساتما دا وعدا چیرا تیرے